د ډیورنډ فرضي کرخې په اړه تازه او مهم خبر راغی. اسلام آباد د ډیورنډ فرضي کرخې په اړه تازه مهمه پریکړه کړې. سلام، ستړي مشئ. د سټار پریس چینل محترم لیدونکو، وخت مو په خیر. په مکوډۍ تازه خو ډېر زیات اهم خبر ده. اسلام آباد وایي د ډیورنډ کرخې په اوږدو کې د اغزن مزي غځولو چارې اته نوي سلنه مخته تللې. د پاکستان د پوځ مسؤلان وایي چې د ډیورنډ کرخې په اوږدو کې د اغزن مزي غځولو چارې څه باندې اته نوي سلنه مخته تللې دي. د پاکستان د پوځ ویان احمد شریف چودري وایي چې د پولو د مدیریت په نوم پروګرام له مخې ټاکل شوې پر ډیورنډ فرضي کرخې 2611 کیلومتره اغزن مزي وغځول شي او د څارنیزو برجونو د جوړېدو چارې هم پای ته ورسېږي. احمد شریف چودري وویل د لویدیځو پولو د مدیریت تر نوم لاندې پروګرام چې لا یې هم چارې روانې دي د بشپړېدو په حال کې دی. د پولو د مدیریت پر بنسټ د افغانستان او پاکستان ترمنځ پر 2611 کیلومتره پولې د یغزن مزي د غځونې څه باندې اته نوي سلنه چارې بشپړې شوې دي. د افغانستان او پاکستان په پوله کې د ترهګرو د تحرکاتو د مخنیوي لپاره د نظامي اډو 50% چارې بشپړې شوې او لا هم کار پرې روان دی. له بل لوري اسلامي امارت وایي کابل او د ډیورنډ فرضي کرخې د دواړو خواوو اوسېدونکي د پاکستان له دغه کار سره موافق نه دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد څرګنده کړه د اغزن مزي غځول د اسلامي امارت په وخت کې پیل شوي نه دي او وروسته به هم جریان نه لري. البته موږ د دې غوښتونکي یو چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ډېرې ښې او تګ راتګ وي. د پاکستان د پوځ ویان زیاتوي د افغانستان د سرپرست حکومت له چارواکو سره د ډیورنډ فرضي کرخې د امنیت ټینګښت په تړاو د یوې تګلارې پر جوړولو خبرې روانې دي. د پاکستان د پوځ ویان احمد شریف چودري زیاته کړه مدیریت یو اړخیز نه دی. د پاکستان حکومت امنیتي ادارې، څېړنیز بنسټونه، ګمرکونه او نورې ادارې کار کوي او تر دې به نور هم کار وکړي. په حکومتي کچه هم د افغانستان له سرپرست حکومت سره خبرې شته څو د هغې غاړې امنیت او هغه عوامل او یا هم د دغې مسالې په تړاو تګلاره تر پخوا ښه شي. د پوځي چارو شنونکی اسدالله ندیم وایي پاکستانیان شکایت کوي چې له افغانستانه ترهګر راځي او په پاکستان کې ویره او وحشت رامنځته کوي. دا هغه څه دي چې پخپله یې کرلې او اوس یې ریبي. افغانستان له پاکستان سره په بدخشان، نورستان، کندهار، ننګرهار، پکتیا، پکتیکا، زابل، هلمند، خوست، کونړ او نیمروز ولایتونو کې څه باندې 2000 کیلومتره ګډه پوله لري.